بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ملګرو، په نوې ویډیو کې تاسو سره حاضر یم. نننۍ ویډیو چې کوم ده دا د خپل پروفایل جوړولو باره کې ده چې تاسو څنګه خپل پروفایل جوړئ. بل دا خبره مونږ کوو چې یاره د پروفایل جوړولو څه اهمیت دی فریلانسینګ کې. نو تاسو ته په سکرین باندې ښکاري ما یو ټاپ ریټډ فریلانسر چې کوم دی، ټاپ ریټډ هغې ته وایي چې ټولو نه ټاپ فریلانسینګ کې ټولو نه زیات پروجیکټ کړي، زیاتې ارنینګ یې کړلی. دا فایور کې ما یو پروفایل تاسو ته اړول دې ته ویل شي پورټفولیو. د پورټفولیو د ټولو نه غټ اهمیت دا دی چې دا ستا چې کله هم یو کلاینټ یا یو څوک فرض کړه تا فریلانسر هایر کړي نو هغه د لومړی د هغه پورټفولیو ګوري، د هغه پروفایل ګوري چې یاره د کوم دی. نو تاسو به کوشش کوئ چې تاسو به خپل پروفایل خپل پورټفولیو چې کوم دی هغه به ډېر زیات اټریکټیو جوړوئ. نو تاسو په دې سکرین تاسو ته ښکاري چې دا یو فریلانسر ده، ګوست رایټر ډیجیټل مارکیټر ویب سایټ ایډیټر دا ټیک شو. دا د دې چې کوم دی ریویوز دي یو فرض کړئ د کنټیکټ کې دا د ډیټیلز دي. دا آسټریلیا نه ده، د 2021 نه چې کوم دی په دې هغه کې ایوریج ریسپانس ټایم یې 3 اورز دی. لاست ډیلیوري چې کوم دی کړې ده. تاسو د ټولو اهم شی چې کوم میټر کې په فریلانسینګ کې دا صرف فایور سره خبره کوم دی نه، پس دا په هر میټر کې فرض کړه ته افور کې اکاؤنٹ جوړه یا ته freelancer.com کې یا پیپل پر اور کې یا ګورو کې، په هر یو فریلانس مارکیټ پلیس کې چې کوم دی د پورټفولیو خپل اهمیت دی. نو نن مونږه کو فرض کړئ ډسکرپشن تاسو وګورئ. هاي آی ایم Step Marty, I am mom, wife and digital marketer. تاسو د دې ډسکرپشن ته وګورئ چې څومره اټریکټیو دی، څومره ښه انداز کې چې کوم دی خپل ډسکرپشن لیکلی دی. تاسو وګورئ. لومړی تاسو کوشش کوئ چې یاره خپل ډسکرپشن په ښه انداز کې ولیکئ. ډسکرپشن تاسو ډېر زیات غټ ایمیج چې کوم دی تاسو ورځي دغه باندې په کلاینټس باندې. دې نه علاوه فرض کا ستا چې څومره هم لینګویجز دي، فرض کړه انګلیش او اردو چې کوم دی آی کې تل ډول کولی شي. دې نه علاوه چې کوم دی سکلز دی، ټیسټونه چې کوم ورکړي دي، خپل ستاسو هم سوشل میډیا اکاؤنټس دي، ګوګل شو، فیسبوک اکاؤنټ شو، ټویټر شو، یا څومره هم سوشل میډیا دي هغه به ته په خپل پورټفولیو په خپل اکاؤنټ کې ورکړې. دې نه علاوه خپل سکلز د څومره په ښه انداز کې مینشن کړي دي. دې نه علاوه خپل ایجوکیشن هم ته کولی شئ، سرټیفیکیشن فرض کړه تا کړي. نو که زه سمپل ورډس کې ووایم چې یاره د پورټفولیو ټولو نه غټ اهمیت دا دی چې یاره په دې سره ستا پروفایل مخکې ځي او ستا چې کوم دی تا د پروجیکټ ډېر زیات راځي، نو ته به په دې وجه یو بهترین. نو په فریلانسینګ کې د پورټفولیو ډېر زیات غټ اهمیت دی. اصل کې پورټفولیو دې ته موږ ویلی شو چې یاره ته یو پروف ورکړې کلاینټ له، مطلب کم سکلز یا کم زما چې کوم دی ایکسپرټیز دي، کم کار زه کولی شم کم نشم کولی. نو لومړی ټولو نه اهم دا خبره دا ده چې تاسو خپل سکل چې کوم دی پکې مینشن کړئ. بیا خپل بیسک انفارمیشن چې کوم دی هغه تاسو خپل شیر کړئ چې یاره دا کار ما کړی یا دا کنه. دې نه علاوه تاسو کې ټول غټ اهمیت دا هم لري په فریلانسینګ کې چې تاسو څومره پاست کار کړی دی، مخکې تاسو چېرته کار کړی دی تاسو هغه مینشن کړئ. فار ایگزامپل ته ایز ا ویب ډیولپر یې، ویب سایټ ډیولپر یې، یا دا ورډپریس کې کار کړی دی او ته مخکې بل کلاینټ لا یا ځان لپاره ته ویب سایټ جوړ کړی دی، نو ته په خپل پورټفولیو کې هغه هم کېښودی شې چې یاره څوک راځي نوي کلاینټونه چې هغه وګوري چې یاره دې سړي زور کار کم کړلی. او د ټولو نه اهمیت دا شی هم لري. دې نه علاوه چې کوم دی ډسکرپشن تاسو ته مو ډېر زیات ښه میټر کړي. ستا چې کوم دی څوک ایجوکیشن ته نه ګوري، ایجوکیشن ته دومره نه ګوري، ستا سکلز ته، ستا چې کوم دی فاسټ ورک ته ګوري، ستا ایکسپرټیز ته، او بیا ستا کریټیویټي ته ګوري. هغه چې ستا ډسکرپشن وګوري، ستا ګیګز وګوري، یا ستا چې کوم پورټفولیو ته جوړه کړله هغه به د هغې نه امپریس کېږي. دې نه علاوه ټولو نه اهم موږ په دې باندې بیا خبره کوو چې ستاسو په پورټفولیو کې څه پکار دي. ویډیو پکې پکار ده، بیا هغې نه چې کوم دي پیکچرز ګرافکس پکې پکار دي، هغه هم په ډیټیل سره وایو. نو په پورټفولیو کې ټولو نه اهم شی چې کوم دی تاسو ته ما ووایې یو خو خپل ځان په ښه انداز کې انټروډیوس کول، خپل بریف انټروډکشن کول. د هغې نه پس چې کوم دی تاسو خپل پاست چې څومره هم تاسو پروجیکټس کړي دي هغه مینشن کول چې یاره ما دا کار کړی دی. دې نه علاوه پکې د ټولو نه اهم تاسو ته ما ووایي چې ګرافکس یا د ځان په حوالې سره خپل انټروډکشن ویډیو چې کوم ده، خپل انټروډکټري ویډیو پکې هم ته شیر کولی شي. نو د پورټفولیو زه وایم چې یو نیو فریلانسر دپاره
یا د اولډ فریلانسر دپاره د پورټفولیو ډېر زیات اهمیت دی. خو ستا پورټفولیو کریټیو نه وه، افیکټیو نه وه، نو ستا ایز ا فریلانسر چې کوم سفر دی دا به ډېر زیات کمزوري وي. تاسو له پکار دی چې خپل پورټفولیو چې کوم دی هغه افیکټیو جوړه کړئ. دا افیکټیو څنګه جوړېږي دا به په روانو ویډیو کې هم وایو. خو تاسو ته ما څو ټپس درکړو چې خپل ځان چې کوم دی په ښه انداز کې انټروډکس کول، د هغې نه پس چې کوم دی تاسو ګرافکس پکچرز دا پکې چې کوم دی ورکول په خپل پورټفولیو کې. دې نه پس چې کوم دی تاسو ته ما وویل ټول اهم چې کوم دی تاسو پاسټ ورک چې کوم دی یا فرض کړه تاسو چې کلاینټ له کړی دی یا خو ځان له کړی دی د هغې ډېر زیات غټ اهمیت دی. نو اوس به مونږ په اخره کې دا خبره وکړو چې پکچر چې کوم دی نو پکچر د خپل پروفایل پکچر هم خبره وکړو. خو نور داسې فرض کړه تاسو پروجیکټ کړي یا تاسو ویب سایټ چالو کړي یا فرض کړه تاسو ایز ا ګرافیک